په پغمان کې په ځان مرګي برید کې لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله. تعداد 4 نفر شهید شده که از جمله 4 نفر 2 نفر منصوبین پلیس ماست از ولسوالی و 2 نفر هم ملکی. د ټاکنو په قانون کې د تعدیلاتو پاکله د ټاکنو د خپلواک کمیسیون دریځ. در شرایط بحرانی کنونی هر گونه تغییر در قوانین انتخابات می تواند برای مردم افغانستان زیان بار باشد. له ملا اختر محمد منصور سره د ملا عمر د کورنۍ بیعت. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن چهارشنبه ده، د روان مریض کال د وږي 15مه چې د 2015 میلادي کال د سپتمبر له 14مې سره سمون خوري. د خبرونو تفصیل ته مرابولم. زه زمریالی عباسین یم. نن له غرمې مخکې د پغمان ولسوالۍ انګړ ته څیرمه په موټر بم ځانمرګي برید کې څلور کسان وژل شوي او له څلوېښتو ډېر ټپیان دي. پولیس وایي چې بریدګر هڅه کوله د ولسوالۍ ودانۍ په نښه کړي. رپورټونه وایي په دغه برید کې زیاتره ولسي وګړو ته زیان اوښتی دی. پغمان چې د کابل یوه تفریحي ولسوالۍ بلل کېږي، د ځانمرګي برید شاهده وه. په دغه برید کې لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. مسؤولین وایي چې ځانمرګي بریدګر له چاودېدونکو توکو ډک موټر ته د ولسوالۍ د ودانۍ له دیوال سره چاودنه ورکړه. پولیس وایي چې په برید کې دوه پولیس او دوه ولسي وګړي وژل شوي او له څلوېښتو زیات کسان پکې ټپیان شوي دي. موټر بم خود انفجار داده که از اثر ازي تخریبات زیاتې را به میان آورده، ولی تلفاتش تعداد 4 نفر شهید شده که از جمله 4 نفر 2 نفر منصوبین پلیس ماست از ولسوالی و 2 نفر هم ملکی است. در جمله ملکی یک خانم است و یک مرد است. در 2 نفر ملکی تعداد 41 نفر مجروحین است. چاودنه دومره زوره وره وچه تر یو کیلومتری پوریه ودانوی تزیان اړولی دی. بسیار یک تاریکی عجیب بسیار قوی شد. دیگه ما به جان خود نفهمیدیم. دینای بسیار کلان بود، انگور بار بود. از این جزیم دان دکان تیر شد، ما کبابی می گفتیم که انگور دیگه کجا می بره. انگور گفتیم دست یک سرد خانه داریم، ما در پغمان هم تیار میکنه. ما در چور تجیدیم که می دست سرد خانه می بره. یک دم ناگهانی فقط می دو دختیر نشد که انفجار دادن خومندانی پغمان شد. تر اوسه د ځانمرګي د هویت په هکله امنیتي مسؤلینو څه نه دي ویلي، خو د طالبانو ویان ذبیح‌الله مجاهد وایي چې برید دوی کړی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو په قانون کې هر ډول تعدیل په اوسنیو شرایطو کې د هیواد په زیان او د ځانګړو ډلو په ګټه بولي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلین ټینګار کوي چې اصلاحات به یوازې د ټاکنو د قانون له مخې د منلو وړ وي. دوی وایي د ټاکنو په قانون کې د تعدیل وړاندیز باید د ټاکنو د خپلواک کمیسیونونو لخوا وشي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرستیال وایي چې د پارلمان او ولسوالیو د شوراګانو مهالویش وروستی شوی او ډېر ژر به ولسمشر ته واستول شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د ټاکنیزو کمیسیونونو د تشکیل او واکونو د قانون پر بنسټ له ځانګړو صلاحیتونو برخمن دي او باید ټولې پریکړې د قانون له مخې وشي. د کمیسیون مرستیال زیاتوي د ټاکنو قانون د تعدیل او اصلاحاتو په پړاو کې د ټاکنیزو کمیسیونونو وړاندیزونه په پام کې ونیول شي او له ټاکنو سره سیاسي چلند وشي. د ټاکنو له یوې لسیزې اوږده تجربه به له سترو ګواښونو سره مخ شي او یوازې یو شمېر مشخصې کړۍ به ترې ګټه پورته کړي. در شرایط بحرانی کنونی هر ګونه تغییر در قوانین انتخاباتي می تواند برای مردم افغانستان زیان بار باشد، چون برخوردهای سیاسی همواره غلظ‌آلود و به نفع گروه‌های خاصی صورت می‌گیرد. په همدې حال کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال وایي چې د ټاکنو د ترسره کېدو مهال ویش مخ په خلاصېدو او د حکومت له توافق وروسته به د ولسوالیو شوراګانو او پارلماني ټاکنو ورځ اعلام شي. رهبری کمیسیون مستقل انتخابات هفته گذشته جلسه ای را داشته، برای بخش تکنیکی یا برای بخش دانش ها وظیفه سپرده شد تا تقویم جدید را برای انتخابات ولسی جرگه و شوراهای ولایتی ترتیب کن که این کار تقریبا به اتمام رسیده. هن قریب ما نشست را با جلال ما رئیس جمهور خواهد داشتیم. بعد از توافق دولت تاریخ انتخاب برگزاری انتخابات ولسی جرگه و شوراهای ولسوالی را خدمت هموطنان عزیز ارائه خواهد کردیم.
د ټاکنو خپلواک کمیسون ټینګار کوي چې د ټاکنو په اړه هر هغه ډول وړاندیزونه او اصلاحي ګامونه د اساسي قانون په چوکاټ کې وي د دې کمیسون لخوا منل کیږي، خو حکومت باید له دغې پروسې سره د سیاسي چلندونو مخه ونیسي او د ټاکنیزو کمیسونونو د ستونزو د حل لپاره جدي همکاري وکړي. امنیت له 2015 میلادي کال وروسته د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره د نړیوالې ټولنې مرستې او د داعش ډلې د ګواښونو زیاتوالی به د ملګرو ملتونو په کلنۍ اسمبله کې د افغان پلاوي د خبرو اصلي محور وي. د اجرایي ریاست د وین مرستیال د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي دغې ناسته کې به اجرایي رئیس عبدالله عبدالله، د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین ربانی او د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال حکمت خلیل کرزی د افغانستان په استازیتوب 8 ورځې ګډون وکړي. د ملګرو ملتونو په کلنۍ عمومي اسمبله کې به اجرایي رئیس عبدالله عبدالله، د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین ربانی او د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال حکمت خلیل کرزی د افغانستان په استازیتوب ګډون وکړي. اجرایي ریاست وایي له 2015 میلادي کال وروسته له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې اقتصادي مرستې، امنیتي حالت او د داعش د ګواښونو پراختیا د افغان پلاوي د خبرو اصلي محور دی، او ښاغلی عبدالله به د مرستندویو هیوادونو له چارواکو سره د لیدنې تر څنګ د ملګرو ملتونو په عمومي اسامبله کې د امریکا له ولسمشر براک اوباما سره وګوري. په دې غونډه کې پر امنیت د 2015 وروسته پر پرمختیایي فعالیتونو او مشخصا د داعش پر مسله باندې بحث کیږي. فیصل وایي عبدالله عبدالله به ټولې هغه ټاکنې مطرح کړي چې پرې افغانستان ثبات ته رسیدای شي، هغه پاکستان له ترهګر په ملاتړ تورنوي. پاکستان کشوری است که از تروریزم حمایت کرده، تروریزم هنوز هم در پاکستان است و از خاک پاکستان در افغانستان عملیات را اندازه می کنند. بنابراین حکومت افغانستان مثل که بیشتر گفتم آمادگی لازم خود داره. تمام مواردی که او در گذشته شاهدش بودیم و تصور بریست که به کمک به امنیت در افغانستان کمک میکنه از او یادآوری میشه. ځینې پوځي کارپوهان هم د ملګرو ملتونو عمومي اسامبله افغانستان ته یوازینی فرصت ګڼي څو د پاکستان خلاف شکایت درج کړي چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه او د ترهګرو ملاتړ کوي. اگر دولت افغانستان بحث مداخلات پاکستان، مداخلات سازمان یافته پاکستان در افغانستان مطرح بکنه و با آگاهی که جامعه جهانی و افکار عمومی داره نسبت به پاکستان، میتونه فشارها را به پاکستان بیشتر بسازه و جلو مداخلات در افغانستان بسته شود. ځینې رسنیو ویلي چې ولسمشر غني د ناروغۍ له کبله نشي کولی چې د ملګرو ملتونو په کلنۍ عمومي اسامبله کې چې د سپتمبر په 14 د امریکا په نیویارک ښار کې جوړیږي ګډون وکړي، او د بهرنیو ډیپلوماتانو له منځګړتوب وروسته به دغې ناسته کې د اجرایي رئیس په ګډون هوکړه شوې ده. خو دا پرېکړه ویل کېږي په ارګ کې له مخالفتونو سره مخامخ شوې ده. بلخوا ولسمشرۍ ماڼۍ وایي د ولسمشر د ناروغۍ په هکله خپرې شوې اوازې بې بنسټه دي او ولسمشر روغ رمټ دی. د جهادي رهبرانو شورا غواړي په هیواد کې د امنیتي او اقتصادي کړکیچونو حالاتو د ښه والي لپاره یوه طرحه وړاندې کړي. د حزب اسلامي رئیس چې د جهادي رهبرانو په شورا کې خبرې کولې وویل چې په افغانستان کې حاکم شرایط د منلو نه دي، نو ځکه جهادي رهبران غواړي نظام غښتلی او اصلاح کړي. دغه جهادي رهبران په هیواد کې د لنډمهالې ادارې له جوړېدو سره هم مخالفت کوي. د سیکاري چې په افغانستان کې روانو ناکراریو او ګډوډیو د جهادي رهبرانو د زغم کاسه ډکه کړې وي. دوی چې د سې شنبې په ورځ د کابل په کاري زمیر کې په غونډه کې خبرې کولې وویل چې دوی غواړي د نظام د اصلاح او غښتلي کولو لپاره طرحه وړاندې کړي. در بخش امنیتي چگونگی عملکرد عمی جناها و همکاری مردم با حکومت ارزیابی صورت بگیره و مشخص شود که در کدام بخشها ضرورت است تا امنیت به وجود بیاید. در عین زمان ما به خاطر با وجود آوردن یک ثبات اقتصادی در کشور که به نظر ما ثبات امنیتی هم بستگی زیاد به ثبات اقتصادی کشور داره، در این رابطه هم باید غور صورت بگیره. داسې پوښتنه شته چې آیا جهادي رهبران خو په هیواد کې د لنډمهالې ادارې د جوړولو په هڅه کې نه دي؟ نه، اصلا در رابطه با ایجاد ادارې موقت و اصلا طرز فکر ایجاد یک اداره موقت نه بحث صورت گرفته و نه هم باوری در این رابطه وجود داشته. تر دې مخکې اجرایي رئیس د وزیرانو شورا په غونډه کې هم ویلي و چې زیاتره خلک د راتلونکي په حقله بې باوره دي،
خو ټینګار یې وکړ چې افغانان باید د لنډمهالې حکومت د جوړېدو فکر له سره وباسي. د ملا عمر ورور او زوی د طالبانو له نوي رهبر ملا منصور سره بیعت وکړ، خو دا خبر تر لږ ځنډ وروسته مکمل درنه شو. همخره خلاص د ملا محمد عمر ورور او زوی د طالبانو له نوي رهبر ملا اختر محمد منصور سره بیعت وکړ. د طالبانو یو پخوانی چارواکی سید اکبر آغا د طالبانو د خپل منځي اختلافاتو پای افغان حکومت او د سولې مذاکراتو لپاره هم ګټور بولي او زیاتوي چې د طالبانو او حقاني شبکې ترمنځ هیڅ توپیر نشته او دواړه یوه ډله ده. د ملا محمد عمر د ځایناستې پکله اختلافات داسې ښکاري چې پای ته رسېدونکي دي، او په تازه پرمختګ کې د ملا عمر د کورنۍ دوه غړو د ملا اختر محمد منصور له رهبري سره بیعت وکړ. د طالبانو یوه پخواني چارواکی سید اکبر آغا دا نه مني چې وایي ملا اختر محمد منصور آی اس آی معرفي کړی او دا اختلافات جدي نه ګڼي. اختلاف ایسته کول دا یوازې نه ده چې د طالبانو دپاره ګټه ده، دا د افغانستان د حکومت دپاره هم ګټه ده او د مذاکرات لپاره هم ګټه ده، د ملت د مشکلاتو د حل کېدو لپاره هم ګټه ده. نو زه فکر کوم چې طالبانو کې پوهان خلک شته او هغه په دې باندې پوهیږي چې د افغانستان د ملت مشکلات هغه د اختلاف په صورت کې نه حل کیږي، هغه د یووالي په صورت کې حل کیږي. دی وایي طالبان او حقاني شبکې یوه ډله ده او یو هدف لري. په واقعیت کې زما فکر باندې طالبانو د حقاني ډله اقانی صاحب ډله دا پارک نصر لري، دا ټوله یوه ډله ده. نو دا چې دا جلا شبکه نوم باندې ایښول کیږي دا په دې کې مطلب دا به نور غرضونه لري. خو د ولسي جرګې ځینې غړي وایي د پاکستان استخبارات هڅه کوي چې طالبان متحد کړي او که یو ځای شي پاکستان به خپلې موخې ته ورسیږي. استخبارات پاکستان تلاش میکنه و فشار میاره که رهبران طالب متحد شه و یکی شه، ولی ما به نظر می سوا بعید به نظر می رسد، چون شما دادلار صداش شنیدین گفت که از پاکستان فرار کرده افغانستان آمده و یک سر گپایی را افشا کرده که ما تحت فشار هستیم و فرمانده ها و والی های نامنیاد طالب ها را ایسای پاکستان انتخاب میکنه. اختلافات در درون طالب ها میتانست که یک برگ برنده به دست حکومت افغانستان باشه، ولی تمویل کنندگان طالبا و حمایت کنندگان اصلی طالبا، کسانی که پشت صحنه روند بی‌ثباتی در افغانستان قرار داره، اونها زیرکی را دارن که از فرصت اختلاف میان طالبا را بر حکومت افغانستان واگذار نکنه. د ملا محمد عمر د مړینې د خبر له اعلان سره سم طالبانو کې اختلافات څرګند شول. د طالبانو یو جګپوړی قمندان ملا منصور دادالله څو ورځې مخکې خپلو خبرو کې ویلي وو چې ملا اختر محمد منصور آی اس آی معرفي کړی چې د یې نه مني. د روسیې ولسمشر د افغانستان اوسنی وضعیت او دغه هیواد کې د داعش مخ په زیاتېدونکي حضور د اندېښنې وړ بولي. ولادیمیر پوتین وایي افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو اوږدمهال حضور هم د حالاتو له ښه والي سره مرسته ونه کړه. هغه وایي له افغانستان څخه ګاونډیو هیوادونو ته د داعش او نورو بنسټپالو ګواښونه مخ په زیاتېدو دي. د افغانستان حالاتو د دغه هیواد شمالي ګاونډیان او روسیه سخت اندېښمن کړي دي. د ګډ امنیتي تړون د غړو هیوادونو د مشرانو په ناسته کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین خبرې په افغانستان راټولې بې. پوتین وایي د نړیوالو ځواکونو په وتو سره د افغانستان حالات کړکېچن شوی دی. موږ د افغانستان له اوسني وضعیت اندېښنه لرو. نړیوال ځواکونه هلته د اوږدې مودې لپاره وه او مشخص فعالیتونه یې ترسره کړل، خو دغه هڅو د هیواد وضعیت له ښه والي سره مرسته ونه کړه. له بده مرغه له دغه هیواد څخه د نړیوالو ځواکونو په وتو سره حالت کړکېچن شوي دي. د روسیې د ولسمشر په وینا نه یوازې افغانستان بلکې د مرکزي آسیا هیوادونه هم د داعش له ګواښونو او فعالیتونو زیانمن شوي دي. د هغه ترهګرو او افراطي ډلو رښتینې خطر چې افغانستان ته دننه کیږي زیات شوی دی. دا ګواښونه په واقعیت سره زیات شوي دي. د نورو پیژندل شویو سازمانونو تر څنګ د داعش حضور هم افغانستان کې پراخ شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې روسي ورځپاڼو ویلي چې ممکن د افغانستان تاجکستان په پوله روسي سرتیري ځای پر ځای شي. ګډ امنیتي تړون کې چې یو پوځي سازمان دی روسیه، تاجکستان، قزاقستان، قرغزستان، بیلاروس او ارمنستان غړیتوب لري او افغانستان دغه تړون کې څارونکی دی. نامنیو لا هم د افغانستان اوبه پردی کړي دي. دا اقتصادي خبر هم تر لږ ځنډ وروسته.
افغانستان و 500 میلیارد میټر مکعب اوبه لري چې د دغه اوبو ستره برخه پرته له دې چې ترې استفاده وشي ګاونډیو هیوادونو ته بهیږي. د انرژۍ اوبو وزیر د دغه مطلب په څرګندولو سره زیاتوي چې د بندونو جوړولو یو سترخند د ناامنیو پیښې دي. دی په ولس غږ کوي چې د بندونو د جوړېدو پر مهال د امنیت په ساتنه کې همکار شي. جزئیات یې په دې خپرېدونکي رپورټ کې چې اسلام حجاب چمتو کړی وګورئ. د انرژي او اوبو وزیر نا امنۍ د خپلو پرمختیایي کارونو په وړاندې ستر خنډ ګڼي. د وایي له خلکو غواړي چې د زیربنایي پروژو د بشپړېدو په هدف د امنیت ساتنه کې همکار شي. یا چیزی که برای شما گفتم مستقیم و غیر مستقیم، گفتم در بندها گاهی تا 1000 نفر مصروفه. مستقیم او گروپیه که به سر سایه بند از محافظت عامه، از نظم عامه، وزارت داخله و در راهها از وزارت دفاع ملی مصروفند. داره مثال در بند سلمه ما تعداد نیروی بسیار زیاده دارن که مسیر تا حتی مسیر 35 کیلومتری هم مصروفند و بیشتر از او که امنیت قریب بندر تامین کنن و امنیت بعید بندر تامین کنن. خغل عثمانی وای افغانستان او 500 میلیارد متر مکعب اوبه لري چې دغه اوبو د سم مدیریت لپاره یو لړ پروګرامونه تر لاس لاندې لري. رقمی که ما فعلا برای آبهای سطحی افغانستان داریم 57 میلیارد متر مکعب که ارگانهای مختلفی را قبول کردند. اما ما برو همه بخش اف ای او و وزارت انرژی و آب مشترکاً کار میکنند که تا ما همین رقم را دقیق بسازیم از اون جهت استراتژیکی که ما تعریف کردیم جهت اول دقیقاً برو همین موضوع کار میکنند. او با چه در جوان لمرانه ارتیا در پروستی و کلونو که اصد حل ویدلی او پر لپسی وچکاله و خلق ارکری چه در خپل و کارواندو در خلوباول و لپاره جور چاگانی ووهی. زین کارپوهان اتکال که ویچه 2500 میلادی کال با نرهی که در اوبو ویش یو جنجالی مسئله وی. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایي ډالر 46 افغانۍ 40 پوله، یو یورو 22 افغانۍ 10 پوله، یو انګلیسي پاونډ 98 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 18 افغانۍ 40 پوله، زر ایراني تومان 18 افغانۍ 40 پوله او زر پاکستانی کلدارې بیا 618 افغانۍ. فوزیه وحدت سیغانی همدا شیبه په استودیو کې ده چې تاسو ته به سپورتي خبرونه له شک پرته در وړاندې کوي. فوزیه جان تاسو هم ډیر ښه راغلاست. له تاسو نه مننه. سلام دی په تاسو، همدارنګه قدرمن لیدونکو ته هم خپل سلامونه وړاندې کوم. سپورتي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته.